روایات دے کومی خونی کی دا موسیقی آلات موجود دی، دا گانے بجانے آلاتوں کی موجود دی، واقعی خونی کی دا گانے بجانے وردائش شی وکچیری کومی خونی کی دا شوش والا صلت اللہ علیہ الشیطانا دهو گانو بجانو دهو موسیقی آلات بجانا خدای یو شیطان بینی مسلط کری. تو استفاده چه اصل شیطان ابلیس ایدی اولاد دور زیاد ده چه یوی او دو پارا لاسا بست دور زیاد ده او شیطان که یو شیطان ده یقال له فقندر یعنی نمانه فقندر در روایت ده و در روایت وسائل شیعه کی رغلت ده دا شیطان چه کئی فلا یبقى عضو من اعضائه الا قعد علیه دیدر انسان یو عضو نپتی کی مگر دا سماغه باندې شیطان کینی شیطان چه کی کیونی کینی کور شیطان فاذا كان كذلك نزع منه الحياء سکل هر راگ باندې هر عضو باندې کینی ایدی راگ نا ایدی اوز نا حیاو بسی چونو بسی؟ حیاو اسلام طولو نزیاد کسرات سر روایتی چه حیانی دیر زور ور کرده دستر گو حیا دا ہوئی گو حیا دا شب حیا خزی دا پارا سڑی دا پارا نر دا پارا زنانا دا پارا وڑبشی دا پارا چور حیا باندی تاکید شوید ده ایتا لحجی کیا پکار دے حیاوی ایتا آمد و رفت کیا حیاوی و بیا روایت تے کلا حیاء دکی نشتا دے ففعل ما شئتا صد مرضی بیا کوا وشا تو بھائی حیاء سے پریخا تو اسلام پریخ لالو تو دین پریخ لالو دا شاید ہے دا فوقندے شیطانی دی اوس باندی کی نی نسع منہ الحیاء دینا حیاء بسی سکلا حیاء نو بسی فلم یبالی دا روایت ہے فلم یبالی ما قال ولا قیل فی کا چوکی دی پباری کی سوئیا غامی نکئی کا دو چوتا سوئیا غامی یہ نکئی دی خلینا ایچو نموش پباری کی ارزا برزا خبری ہوسی سارے سوچانا کی سمجھ سوئی دی او کا چوئی دی نموش پباری کی ویلے دی پباری کی سارا سوچی نوی سی ما نموش پباری کی سوئی دور ہے آغا دے حیو والا سونوسی ثم نفخ فی نفخا آغا یو پودا شیطانی دی سرکی کبھی فلا یغار بعد حتی تعطى النساء فلا یغار دا دیر سنگین روایت ہے سبیت دشوان سر حیو دی نوسی دور شیطان و باندې مسلط شي سو دور غیرات خاتم شي مکمل سکایدی نموس حوالی سر چولو سوز کرا دیتا سوچ نرسی غصا نوترسی وشتر دسی کسان دیدی و دغی جامعی که متوسط دعا کو اصول اخلاصنا چه خدایا د غیرات سپر که ما خدایا همیشه دا پارا سندان و دغی لیاری که مرگ بیا خدایا دا مرگ غیرات سر متنسیم اشتادی دسی کسان چه بلکل دا احساسی خاتم شد دا چه دا گناهان واجینا دا گانو بجان واجینا دا موسیقی واجینا اوز دا کما جمله مدد استعمال کرده خوام خود جنا کسون ویسی دنیا نقصانی و خیا ایڈلر نمیگی ایڈلر ده امریکی دکتر ده یو کتاب اندی باندی لکل شوه ده چه اعصاب باندی خلیو باندی ده موسیقی ده گانی بجانی چه نقصانات دی چه ضراری ده بقیده یو کتاب با لکل شده 5-6 صفحه باندی ایڈلر دا لکی چه کم انسان که اعصاب دی خلیه دی کسالتا روایت کی شیر اغلالو سهار و اوزو باندی شکلی شیطان کی در روایت جمله شوا ایڈلر سی ای سور خلی انسان کی دی سور اعصاب دا انسان دی داغا موسیقی دا گانے بجانی بعد اثر پر شوی بعد اثر رو باندی شوی و سنگی بعد اثر رو باندی شوی داغا اعصاب دا خلی دور پریشان شی دا انسان دور ایتنگون شکار شی چه که دیشی خودکشی تعلق برچه نه دا شاید تنگون رو بلد ایڈلر یایی چه امریکی که بزرگونو کسانو چون که اوهیو که مبتلا دی اوهی دا خوشیو تا پنو دی بزرگونو کسانو سینٹ تا خات ولی کلو چه یو قانون یو بیل دا پاش شی موسیقی بند شی بند
څه بچی و اعصاب یې خراب کړل، ذهنونه یې خراب کړل، تنګونه یې راوستلو، معاشره یې نیست و نبود کړله. ما و تاسې شکر وکړو چې حسین له ما نه منلي، ورمنې زینب، رسول الله، پیغمبر کریم، امیر المؤمنین، امام رضا، زمانی مولا، اسلام، قرآن، دین، الله، آسمانی هدایت کتاب ته مو تاسې ذریعت دی. که هغه پناه وړي هغه حق لري، حق نه لري خو زه هغوی په لهجې کې یم، ځکه حق لري څه نه یې حسین شته، نه اوس رسول الله شته، نه اوس علي شته. تا نه کله تنګون راغو، بعد ورځ راغه وضو وکړه، قرآن ته کښېنه، یا مو سجاد دی بعد ورځ راغه تکلیف ته نه راغلو، دوه رکعته لمونځ وکړه، وضو وکړه، المسجد ته کښېنه، سکون رسي که نه رسي؟